pivot table, recommended pivot table, how? Table. ګورل تم چارت ریکمینډډ چارت درلو ریکمینډډ څه مطلب چې ایکسل ته ریکمینډ کوي چې دا غشې کا جوړ کې خرازي دل تم ګور ادوال یو پیوټ ټیبل دا چې ته خپل جوړوي او یو ریکمینډډ پیوټ ټیبل دا چې ایکسل ته ریکمینډ کوي چې دا غشې کا جوړ کې خرازي نو دواړه استفاده کوي چې هم دا استفاده کوي چې هم دا استفاده کوي پیوټ ټیبل څه لپاره استعمال کیږي پیوټ ټیبل همیشا چې یو ډیټا یو معلومات ته ولري چې له کمپلیکس شکل ولري مطلب یو سخت د سی وټ ټیبل لري چې هر معلومات پکې معلومول شاید جنجالي وي نو د ساده تو په خاطر چې هغه تاسو آسان او ساده کار شي ته لغنه شي جوړوي پیوټ ټیبل جوړوي مثلا زه یو ټیبل لرم زما د خریدو پروش مثلا د یو کمپنۍ کې مې څومره شان خرڅ کړي دي په چا مې خرڅ کړي په کوم تاریخ مې خرڅ کړي څو پیسې شي د څه د څو کلو لرم نو اوس که زه دا ځانته ساده ډول معلومات چې مثلا ما په کال کې په پلاني سړی باندې څومره شي خرڅ کړي څومره مې ترې خسته ده کنه ډیر ساده شکل کې ځانته کار کوم نو زه به چې شی ترې جوړ کما پیوټ ټیبل ما ته ډیر ساده اسانه راو کې چې پلاني کاس په پلاني کال کې یعنی په دایو کال کې دومره خرید کړي دومره فروش کړي دا هر حساب کتاب چې وي په ساده ډول چې درته کارا کې کنه نو چې به ترې جوړوي پیوټ ټیبل به ترې جوړوي مثلا زه یو ټیبل درمه ته یو کمپنۍ دا یاد یو دکان دا یاد یو مغازه دا مثلا دلته مې لیکلای کسٹمر نیم کسٹمر نیم کسٹمر نیم د چا نو مشتری نیم پروڈکٹ یا آئٹم کوم شی چې یا خسته ده رانه یا مې پرې خرڅ کړی ده کمپنی د کومې کمپنی پروڈکټ وو پرایس یې څو پرایس قیمت کوانټیټي تعداد څومره یې اخیستی ده مې پوهېږم متوجه باشید ما چون تو کجا می باشید به تخته متوجه باشید پرایس قیمت چه ده کوانتیتی تعداد و ټوټل څو پیسې شوې دیت تاریخ فعلا ما هم دومره ورواچو مثلا یو څو کسټمر دی اول کسټمر حشمت الله ده مثلا قلم یې اخیستی کومې کمپنۍ لینک پرایس څه ده لاس لاس څه دانی اخیستی پنځه دانی دا تو قلمه گرفتی پنځه تو قلمه گرفتی دانی چا دارپا چن روپا میشه کولیش پنځه روپا به چی قسم معلوم کنی اینی رزرو به یعنی کنی فرموله را یاد داریم مساوی نوشتم میکنی ان ایر کلیک میکنی یا آدرس یزیر نوشتم میکنی چه تورازی ای پنځه ضرب ضرب علامه ستری کلمه ورکوي پنځه په کومه خانه کې ده اف پنځه یا یې کلیک کړه سن تر هغه ادرس به ولیکل شي انټر کا قیمت څه نومات اوس چې کله تغیرات راولي مثلا د شپږ دانی واخستل څو روپۍ شوې په کوم تاریخ یې اخیستې دي مثلا د نن تاریخ یې زه لیکم شپږمه میاشت اول به میاشت لیکي څوارلسم د دوه زرو که بل کس فرهاد ده فرهاد کتاب اخیستی د کومې کمپنۍ لیټس ګو څو دانې ده اخیستی شل دانې شل روپۍ اخیستی څو دانې اخیستی لس دانې دا فرمول به همداسې راکش کړو تر څو د نورو قیمتونو راوځي دوه سوه روپۍ کېږي په کوم تاریخ اخیستی دا به بله میاشت کو مثلا اوومه میاشت دومره تاریخ د دوه زره اوولس بل ده خالد خالد فینسل کومه کمپنۍ ایچ پی پرایس یې څو پنځه روپۍ څو دانې اخیستې دي لس دانې په کوم تاریخ خالد متوجه باش اتمه میاشت اووم تاریخ د دوه زره اوولس یو شی به بله ولیکو دا به ولیکو څوک حکمت زه زاهد وم نوټ بوک کوم کمپنۍ ممتاز پرایس څو
سلویخ روپی چو دنی خیستی؟ دیرش دنی چو روپی شوی؟ دوله سوار پی شوی پا کم تاریخ؟ اهم میشت اتم تاریخ ده دوزار و بولس هم دا تیبل برا کش کچیم داغا نمونه برده تکرار شی مثلا دو واری دره واری در خلکو شاین خیستی دیان چیش؟ دا یو دا اشمت تیرور قلم خیستای دا واری مثلا کتاب خیستای فرحات چی دا؟ پنسل خیستای خالد نوتبوک خیستای زاهد الله پین خیستای نوتبوک یعنی مختلف وارو که مختلف شاین خیستی دی دا به هم کو پنسل اکو نوتبوک داشو مثلا داسی یو تیبل تاسی لره چه تقریبا ده یو کال خرید پکی لیکل شوی چه بچه همی شی خرز کردی بچه همی شی خرز کردی اوهو مثلا داغا کسان دی اگه ریگولر کستومر دی چه همیشه تانه رازی و دا شای نخلی که داشی بازی پکی قرز فیلد هم ولره چه تو بایسی ور پسی پاتی دی کنه اوز کتا داغ واده چه پس آده دول تا تکارشی چه مثلا هاشمت طول چوم راز شان تانه خیستی دی یعنی طول چو روپی که گه گوره دلتا یواری قلمون اخیستی چه طول چو روپی شوی دی؟ شپیت روپی بیا هشمت دلتا اخیستی دی چو روپی ورپسی شوی؟ دول سوا وست توتال معلومه بیچی دو دا دوم را تیبل که طول چو روپی خرید کرده دا دابل مثلا فرحات چوم را کرده خالد چوم را کرده دا غا چه پس آده دول تک کاره کبی نو تا با رازی چش نبا استفاده کبی؟ پیوی تیبل نا دا با یا انتخاب که یا با ورستا انتخاب که دلتا براشه پیوی تیبل با کلیک پیوٹ ٹیبل چکلی کی گورا دلتا وائی سیلیکٹ ا ٹیبل اور رینج کہ دے سیلیکٹ کرے نہیں وینو بیا لدی زائن سیلیکٹ کا کہ سیلیکٹ بیا گورا خپل ادرس راجی ضرورت نہیں سچ بیا سیلیکٹ کی چرت بای جوڑ شی نیو ورک شیٹ ایگزسٹنگ ورک شیٹ نیو ورک شیٹ چ بل دلتا نو شیٹ جوڑ شی پاگے کی درتا راشی او ایگزسٹنگ ورک شیٹ راشی فیلن بای نیو شیٹ کی کچھ زاد دراشی اوکے کا گورا دلتا با پنیو شیٹ کی د شیٹ 2 پنم باندے او دلتا با دا پیوٹ ٹیبل فیلڈز دا شین ورسر راشی اس گورا دلتا منگا چلور شان لرو فلترز کالمز روز او ویلیوز دبا هر یو چای چې غواړي په دوه چلور کې به ترتیب کوي څنګه به ترتیب کوي اوس ګوره اول ما څه په کې پکار ده نوم می پکار ده چې مثلا د هاشمت راته وخی د زید الله راته وخی د خالد راته وخی څه رقم درته وخی په کالم کې درته وخی کا په رو کې درته وخی کوي چې په کالم کې وخی دا راوخله کالم ته واچا او کوي چې په رو کې وخی په دواړو کې به یو ګورو چې په کوم یو کې ښه مناسب راځي اول به دا راواخلې ګوره داسې به یې راکش کړم چېرته به یې واچوم روز کې به یې واچوم ګوره نومونه څو نومونه راغله څلور نومونه راغله فرحات هاشمت خالد زاهد الله اول ته موږ څو نومونه درلودله دلته ګوره ډېر لرو خو تکراري دي بېرته ګوره هغه څلور نومونه کېږي خو تکراري دي که نه دا دلته په کالم کې راغله ښه څه شی زموږ په کار ده ټوټل یې زموږ په کار ده چې څه راته وکړي ټوټل یې راته جمع کړي نو هغه به بیا چېرته ورچي ویلیوز ته ګوره دلته علامه د څه شي راغلې ده د سم علامه د جمع علامه راغلې ده راواخله دلته ټوټل راواخله دلته واچو اوس به ګوره دی تاته ټوټل معلوم کړي فرحت تا نه ټول سودا کړی څو روپۍ شوي دي څلور دېر زره حشمت الله دومره د ده دومره د ده ګوره څومره ساده یې د ټولو درته په یوارې راوستې ټولې څومره شوې که نه منې ګوره دلته یو څه وګورئ د چا د اول په دې ځای کې اول څوک راته راویستلی فرحاد راویستلی ده د فرحاد ټول څو راویستلی څلور دېر زره یو سلو څلور اتیا ښه فرحاد یوې ده بلې ده بلې ده بلې هم ده بلې هم ده څو شوې ګوره څو شوې څلور دېر زره یو سلو هلته څو وې همدغه وې که نه ګوره څومره ساده بس په ټولو پیو ده اوس به د هر یوه هم داسې د جدا جدا درته راویستلې یم پوه شوې اوس که غواړې چې بل شی ورسره ښکاره شي مثلا زه وایم چې هغه هم پروډکټ هم ښکاره شي مثلا فرحات کوم کوم پروډکټ اخیستی حشمت الله کوم کوم پروډکټ اخیستی له چا نه وروسته ښکاره شي زوم نومونه وروسته دې څه هم ښکاره شي پروډکټ هم ښکاره شي نو په رو کې که په کالم کې نو زه وایم په رو کې او د نوم نه لاندې دې ولیکل شي نه اوس به ګوره پروډکټ هم ښکاره شي فرحات کوم کوم پروډکټ اخیستی دي کتاب یې اخیستی نوټ بوک یې اخیستی او پنسل چې د کتاب یې ټول څو روپۍ شوي دومره د نوټ بوک یې ټول دومره شوي او د پنسل یې ټول بیا وروسته حشمت الله حشمت الله کوم کوم پروډکټ اخیستی
دغه د هر پروډکټ ګوره جدا جدا تر تر وستل چې کتابه څو شوی دی د نوټ بک څو شوی دی پن څو شوی او اوس که مثلا واړه ما چې کمپنۍ هم سره راشي چې مثلا دا کتابونه د کوم کمپنۍ وو دا پروډکټس د کوم کمپنۍ وو نو زمیم کمپنۍ دی هم لچانه ورسته راشي دغه نه دا مور واچو اوس وګوره پروډکټ هم سره راشي مثلا کتاب چې دا خسته وو د کوم کمپنۍ نو او نوټ بک کدل سره چینج کو همې چینج وای شي مثلا ځوان چې اول دی کمپنۍ کرا شي بیا د پروډکټ دا لګ لاند کا لدین اوس وګوره اول کومه کمپنۍ راغله لیټس گو لیټس گو کې دا غشې نه خسته او اول بدار چې خو هغه سه به نه زوم هم د سه بکې راشي چې اول کمپنۍ بیا ده پښوی که مثلا غواړي چې تاریخ هم سره کرا شي راوي خلاص زم ځوان چې تاریخ د داوري په کالم کې سره کرا شي دره وخت له دلته کوم ته ورچو ګوره تاریخونه به مرسته اضافه شي چې دا فرحات خرید کړای په کوم میاشت کې کړای جولای میاشت کې کړای دا او د هر یو وګوره د تاریخونو ورسره لیکل چې تاریخونو ټول تر زیاتره تکرار دي د خالد کومه میاشت ده اگست ویني د خالد کومه میاشت ده د جولای ده د اگست ده نور چلند کې د ابل سپتمبر ده ګوره په تاریخ په حساب هم درته ورکی چې په کوم کوم تاریخو کې کړی دي که واړه چې پرایس د هر یو ورسره معلوم شي هم ورواچو که زه د ډیټ بیرته لدی ځای نیسته کوم ګوره دلته کلیک کا دلته ریموو فیلټر چې بیرته تریسته شي زما من سیم تری ریموو کړه هغه بیرته تری ریموو شي که غواړم چې فیلټر کما ګوره بیا فیلټر کولای شي چې فیلټر هم کې مثلا زوایم چې د چا په حساب راته فیلټر کا د ډیټ په حساب دره وخت لدلته ورچو اوس وګوره دلته فیلټر فیلټ پکې پیدا شي فیلټر خو مونږ ویلې وکنه اوس ګوره دا کلیک کا فلم د ګوره د ټولو میاشتو راوستې دي خو کله دا کلیک کینو بیا کوي چې د مختلفو میاشتو پکې انتخاب کړي مثلا زورتایم چې ټول نه په دغه میاشت کې چې چا خریداري کړې ما غره ته وکړې اوکې کا په دې میاشت کې چې خریداري نه وکړې بل وروخي دغه اووم د جون اتم د جون تر نه هم تر لسم د ټول ورځې راوستي په دغه کې چې خریداري کړې نه ده کړې یو څو بتریس تکو انور به پریدو په دغه میاشت کې چې چا خریداري کړې دا یو څو بتریس نوز ګوره بیا تقریبا ټول راغلو په دې چې دا د ورځو په حساب دي کنه دا د جنوري ده کیا دا به ټول لیست کوبرتا د کوم کوم میاشت مونږ لیکلی وو اته مو ومو دوم لیکلی وو کنه د شپږم میاشت مونږ لیکلی وو د شپږم میاشت څوار لسم تاریخ مونږ لیکلی وو زوم د دې راته وخه مثلا د 15 لسم تاریخ راته وخه د انور مرته وخه اوکي که وګورئ سب د دوه درته وخه نو کچیر ته فلټر کې ورواچې کوم فیلډ راوخل دلته فلټر کې واچوي نو داغه لپاره بیلته د فلټر آپشن راځي چې صرف دغه شی راته جدا وکړي نو بیا کوي چې چله دې ځنه فلټر کې او کوي چې نو ټول درته وخی بیا دا بیرته ټیک مارک وکړي که بیا به درته ټول درته معلوم شوه دا شین اوس به بیرته راشو دا ریموو کو اوس ګوره زم دا ریموو کا دا هم ریموو کا دا هم ریموو کا دا هم دا خالص ټول دا ری کالم کې ورچو زما مخکې مې نیم چیرته چولای وو روستانو په رو کې راته کول کنه اوس وایم چې نیم دې راشي په کوم ځای کې کوم کې درشي او چې شه دې راته وخی ټوټل دې راته وخی نو ټوټل ورته ویلیو ته راځو ګوره دا وری لاندې راغله سم ټوټل فرحت ټول څومره خریداري درنه کړي دومره حشمت دومره خالد دومره ګوره قیمتونه بیرته ما قیمتونه شو صرف ډیټا دا وری 25 کې راغله په کوم کې راغله هغه وری په رو کې راغله و دا وری په کالم کې راغلی نو زله دې کا په کالم کې خک کار کېده کالم ته واچو که په رو کې خک کار کېده په رو کې واچو نو تیر ورچ موږ واچول په رو کې ویني لګ منظم راتو کنه اوس ګوره نیم بر واخلو نو ویني په دې کې لګ منظم راځي نظر هغه ته نو چې هر یو کې کوم منظم راته هم هغه نه استفاده وکړي دې شي ته دې ټیبل وای په ویت پوښ وی په دې باندې چې برته به خې دا شیټ ریموو کما ډیلیټ شیټ بیا برا شو په ویت ټیبل ته ګوره دا زه بیا انتخاب ومه insert recommended pivot table recommended چې اکسل درته ریکمند کوي چې کوم یو باید جوړ کې ګوره د هم ماتمن چې شیرا وستلای دا اما هغه چې ما جوړ کړی یو فرحات حشمت ګوره د یو ټوټل دا غوینه کوي واړه چې دغه سي جوړ شي چې د هغه په حساب درته راشي د پروډکټ په حساب مثلا کې د کتاب ټول څومره پیسې شوی دومره د نوټ بک ټول دومره پیسې شوی دغه ټول ویني ریکمنډیشن دي چې د کمپنۍ په حساب ګوره دا ور راوستلای چې د ایچ پی شاندې دومره خرج کړي د لیټس ګو کمپنۍ شاندې دومره خرج شي د لینک کمپنیشن دومره خرڅ شي د ممتاز دومره ویني دا ټول
هر یو د جدا جدا درته ریکمند کوي. که دغه یو انتخاب کې د کی ګوره کمپنۍ هم شته، پرایس هم شته، کوانټیټی هم شته چې څومره تعداد یې خرڅ شوی ده، او کاونټ هم شته. دا ټول دي. نو هر یو چې ته بیا اوکې کړې، هماغه یو دی خپله درته جوړوي. ګوره هر شی به دلته خپله منظم کړي وي، اچولې وي کمپنۍ دلته ور اچولې، ویډیوز هلته اچولې، پرایس او کوانټیټی یې دلته ور اچولې. دا ریکمینډډ شو چې دا یې درته ریکمینډ کوي. پوه شوې؟ نو که دغسې جوړوې اوکې، هغسې جوړوې. که هغسې جوړې نو بیا به هر شی ته خپله منظم کوي. چې کله دلته انسرټ ته راشي او پیوټ ټیبل کلیک کړي، نوی شیټ کې به واخلو، وینه دا شی به خپل منظم کړي. لکه ما مخکې چې وینه دا مې رو ته واچو، بل ټوټل می ویلیوز ته واچو. پوه شوې په دې باندې؟ دیتا پیوټ ټیبل بیرته راځو انسرټ ته. انسرټ کې ګوره دلته سپارک لاین هم پرون ویلی وو. فلټرز بیلری فلټرز بیا چی شته وای؟ جدا کول ته وای. مونږ په هم مینیو کې مو ویلې دلته چې دا فلټر او سلایسر او ټایم لاین دا هم د چا لپاره کار کوي؟ د پیوټ ټیبل لپاره کار کوي. یا چې دغه ټیبل ولرو چې دلته مونږ ټیبل وروسته وایو، چې یا دا ټیبل ولرو یا ریکمینډ ټیبل ولرو، په هغه صورت کې بیا مونږ دا دوه استفاده کوای شو. که چیرته مونږ دا شیان ونه لرو، بیا نو دلته هم کې مونږ فلټر لرو، هغه ساده فلټر د بیا هغه نه استفاده کوو. سلایسر څه کار کوي؟ سلایس په انګلیسي کې چیسته وایي؟ سلایس ټوټه کولو ته وایي. سلایس چې مونږ که غواړې چې دغه ټیبل دی تا ته ټوټهیي وښیي، مثلا صرف نمونه درته وښیي. دا ګوره دلته لاندې څه شی لیکل شوی ده؟ فلټرز. فلټر ده که نه؟ نو اوس ګوره زه سلایسر کلیک کوم. سلایسر کې دی درته وایي چې د څه شي سلایس غواړي. مثلا زه ورته وایم چې د کسټمر نیم سلایس غواړي. اوکې کا؟ ګوره دلته به جدا راشي. څو نمونه هم درلودله؟ څلور. مثلا زه ورته وایم چې د چا صرف راته وښیې؟ د فرهاد. ګوره دلته صرف څوک راته جدا کړه؟ فرهاد. څوک راته جدا کا؟ کمپنیان هم چې چینج کړي وای نو خبره غلی وای چې د دوه درو کمپنیانو شان مختلف قسم اخیسته. که بیرته ریموو کوي، ریموو کمپنی دغه شي ته سلایسر وایي. پوه شوئ؟ چې سلایسر ور واچوي، چې د هر یوه جدا جدا کوی شي. په یو وخت کې دوه درې سلایسر ور واچوي. مثلا زه ورته د دیم راته وښیه، د دیم راته وښیه، او ټوټل هم راته وښیه. اوس به ګوره څو سلایسر راته ته راشي؟ درې. اوس کوی شي چې په یو وخت کې درې شیان چینج کړي. مثلا زه ورته وایم چې فرهاد راته جدا کا. فرهاد چې څه شی اخیستی ده؟ کتاب یې اخیستی. ا دې ګوره ټول قیمتونه شول چې څو د ټولې د څو قیمتونه کتابونه د څو روپۍ اخیستې. یا مثلا دا وایم چې حشمت او نوټ بک، حشمت د څو روپۍ نوټ بکونه اخیستې. د وینې هر یو سلایسرونه درته جدا جدا کوي. او که ریموو کوي بیا ریموو ریموو او پوښوي بل پکې د ټایم لاین ټایم چیسته وایي؟ وخت وایي. که چېرته غواړې چې ټایم لاین ورسره اضافه کړي، مثلا زه غواړم چې د دغه ټیبل دا به بیخي بېرته ډیلیټ کړم، د دغه ټیبل ټایم لاین ماته وښیي. ټایم لاین اول به یو پیوټ ټیبل بیا جوړ کړم، دا به دلته ور واچوم، ویلیوز به دلته ور واچوم. اوس وایم چې ټایم لاین دې راته جوړ کړي. دلته انسرټ فلټر ټایم لاین. ټایم لاین همیشه د کوم شي په حساب راځي؟ د تاریخ په حساب راځي. که چیرې دلته په ټیبل کې ته دغه فیلډ ولرې، دا ډیټ فیلډ ولرې، بیا ټایم لاین جوړوای شي. که ډیټ فیلډ ونه لرې بیا ټایم لاین نشي جوړولی. اوس ګوره مونږ دلته ډیټ فیلډ لرو، نو بیا ته ټایم لاین جوړوای شي. ډیټ ټایم لاین همیشه د چا په حساب جوړیږي؟ د تاریخ په حساب جوړیږي. نو ته باید په ټیبل کې ډیټ ولرې، که د درلوده جوړیږي که نه بیا نه جوړیږي. نو زه لرمه ګوره دلته دا کلیک کوم، وینې ماته ډیټ راغی. زه ورته وایم چې د دې ټایم لاین راته جوړ. اوکې کا؟ ګوره ټایم لاین به جوړ شي. اوس وګوره دلته د څه شي په حساب ماته راغلی؟ د منځ په حساب راغلی. او مونږ مخکې دلته وویلې چې دا څه شی ده؟ فلټر ده. فلټر مطلب جدا کول، که نه؟ نو اوس چې ما ټایم لاین کلیک کړی، د ټایم لاین په حساب یې راته جدا کوي. او بیا د چا په حساب جدا کوي؟ د میاشتو په حساب. مثلا زه ورته وایم چې جولای، په جولای کې صرف چا خریداري کړې؟ فرهاد. د څو روپیو؟ دو. مثلا په اګست کې چا خریداري کړې؟ ولی په سپتمبر کې؟ ګوره د هرې میاشتې جدا جدا درته جدا کوي. چې دلته کلیک کړې، د هماغه میاشتې به درته کوي.
او کچیر تا دا کلیکی دلتا quarters هم شتا quarters مطلب years کلو تا وای گوره طول دو زر اول اسکی کلو نم لیکلی کنا نو که دا کلیکم شاید طول راشی وینه طول براشی پا دی خاطر چی دا طول پا کم کل کی شوی دی دو زر اول اسکی شوی نو که دلتا زر quarters کلیکم quarters مطلب هر کل سو quarter روی چلور quarter روی پسلونه هر سال چند فصل می باشا چهار فصل سه سه ماه می باشا دیتا کوارتر وای اوز گوره زورت هم اول کوارتر کی اول کوارتر که می خریداری مثلا روش نداشه وای دویم کوارتر که چای خیستی درهیم کوارتر کی دو درو کسانو سلرم کوارتر کی بیاچ اشتا نو کوارتر به حسابی درتا جدا کمی منت لکه مخ که میاشت به حساب گوره دا یکیم چه بدوغ میاشت که خریداری شوی وینه دو که چه نشتا او دیز دیوراز به حساب دغشی تا تایم لاین وای پوش وای تایم لاین هم د چا سره کار کوي د پرایویټ ټیبل سره کار تاریخ باید وي خو په چیش کې باید وي پرایویټ ټیبل کې باید پوش وای دا شو فلټرز ښه بل راځو دلته وایو ټیبل په دې دوه خو پوش وای په دې دوه هم پوش وای چې دا دوه له چا سره کار کوي له پرایویټ ټیبل او ټیبل سره کار کوي ښه دا به بیرته ریموو کړم تایم لاین بیرته به دې ټیبل ته راشو بل موږ دلته لرو ټیبل که زه غواړم چې له دغه نه ټیبل جوړ شي ګوره دا چې ما لیکلی اکسل تیار خپله ټیبل غوندې ده د دې شکل اوس خپله ټیبل غوندې ده که نه خو دلته موږ یو بل آپشن هم لرو چې هغه ته څه شی وایي ټیبل چې له دغه نه درته ټیبل جوړ کړي چې کله له دې نه ټیبل جوړ شو بیا ډېر شیان ته نور ور اضافه کوای شي دې ټیبل ته چې اوس یې فعلا نشي کولی اوس ګوره زه ټیبل کلیک کوم نو که د رینج که د ځای سلیکټ کړی نه وي له دې ځای نه سلیکټ وای شي اوس ګوره چې ما سلیکټ کړی ده نو هغه راغی اوکې کا اوس ګوره د دې شکل ټیبل شو دلته اول څه شی ور اضافه کړو فلټرز فلټرز مو پیدا دي که نه مثلا زه ورته وایم چې صرف څوک راته وښیه هاشمات ګوره صرف هاشمات به راته وښیي چې دا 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 شیان یا ټول راته وښیه بیرته به ټول راته وښیي سلیکټ آل په کمپنۍ کې دلته سلیکټ آل چې بیرته ټول راته وښیي اوس ګوره د دې لپاره یو مینیو راځي څه په نوم ډیزاین په نوم چې دغه ټول آپشنونه د چا لپاره دي د ټیبل لپاره دي که چیرته دغه ټیبل نه وي بیا دغه آپشنونه نه راځي اوس مثلا زه دا بیرته کنورټ ټو رینج کوم یا څه کوم بیرته ساده ټیبل کیږي هغه مینیو بیخي ورکیږي چې هغه مینیو به سبا پوه شوئ نن به بس وي